اوس دا ته چې ته کوم بدعت کې دا خو دغه صدی بدعت تر دې نه مخکې چا کړی نه دی، نه د قرآن نه ثابت، نه د حدیثو نه ثابت، نه د صحابو نه ثابت، نه د تابعین نه ثابت، نه د څلور امامانو نه ثابت. د ځان نه یو کار کې بدل خو به الټه جهنم ته ځي. خلق هنر سما میلاد تو بدعت وای، میلاد بدعت نه دی. علامہ قاری یو کتاب کړی دی المقصد الاعلی فی میلاد المصطفی، دلائل ذکر کړی دي. ابن حجر میثمی هغه کتاب کړی دی النعمت الکبری علی العالم بسید ولد عالم آدم. خو ضخیم کتاب دی. دغه روزو د صدقاتو د دې روایت ذکر کړی دي. نور خط تفصیل کړی دی. دوړه کتاب ما سره پراته دي. په چا سودای جوړته وخم ته دی وې دا څه په کې څه ځان وایي قبولي ما ستا کابرین او زمون اسلاف عقیده کول نه دی کړي. ځکه د اکابرین دیوبند اساتذهونه د اکابرین دیوبند پیرانو نه یو سید الطائفه حضرت حاجی امداد الله مهاجری مکی علیه رحمت د میلاد النبی د جلسې متعلق فرمای دا نه وای چې د تمزه ګناه ده، بلکې څه وی مشرب فقیر کائے ہے. وی دا فقیر مشرب دادے کہ محفل مولود میں شریک ہو. دی وی زپا محفل مولود کی شریک کے گا ما زپا کی شرکت کوم، صرف شرکت نکو ما. دا صاحب غوی میلاد شریف جلسو تطلل انسان پی گناہگاری کی او دا دی استاز دا دی پیر و مرشد دا کابرین دیوبند پیر صاحب سوئی بلکہ ذریعہ برکات سمجھ کر وی زچ محفل میلاد تزما وی زید برکات نہ ڈک یو مجلس گنما زکا ورزما او بیا مخ کی خپل وی منعقد کرتا ہوں زخپل محفل میلاد انعقاد پخپل باندم کو. دا صاحب مخ کی لکھی پدی کلیات امدادیہ کی کہ بعض محافلوں کی غیر شرعی امور و کارون کیگی نو دغه بعض محافلوں د غیر شرعیو په وجه باندې ټول محافلو د میلاد شریف ته ناروا نسبت کول وی دا انصاف نه دی. نو د ده په فتوا باندې ته بې انصافه شوې. دویم نمبر د مولوی اشرف علی تهانوي امداد المشتاق دی. د په دې خپل کتاب کې 52 نمبر صفحه باندې لیکلی فرمایا کہ مولود شریف تمام اہل حرمین کرتے ہیں. وی میلاد شریف کو تمام اہل حرمین والا کئی، اسی قدر ہمارے واسطے حجت کافی ہے. وی منگ دا پارا دا حجت و دا دلیلم کافی دے چہ حرمین شریفین والا علماء کرام کئی، عوام کئی، خلق کئی، چہ حرمین شریفین کئی وی زمونگ دا پارا دا دلیل کافی دے. درہم نمبر حوالہ پدے باندے دا شیخ عبدالحق محدث دہلوی اخبار الاخیار صفحہ نمبر 605 خوے میلاد شریف تے چسوک لڑشی دا انسان گناہگار دے. تا دا شاہ عبدالحق محدث دہلوی نہ خپوئے گی دیکھو پا خپل اخبار الاخیار کتاب کی صفحہ نمبر 605 کی وی زما یوم داسی عمل نشتا چیزے دا رب ذوالجلال دربار کے پیش کما مگر یو دا دے حقیر و دا دے فقیر داسی عمل دے چی دا رب ذوالجلال پا دربار کے دا فقیر دا پارا دا نجات ذریعہ دا اغدا چیز دا محفل میلاد شریف پا پروگرام کی ز شرکتو کم او دا حضور علیہ السلام پا ذات اقدس باندے پا ولاڑ باندے صلاة سلام ہوئے ما. نو تانا تپوس کو ما تچوے دا عمل بدعات تے. نو آیا دے محدثینو دا بدعات دا رب ذوالجلال دربار کے دا نجات ذریعہ گرزی؟ آیا بدعاتم دا نجات ذریعہ گرزی؟ اس تخپوئی گی کہ دا دمر اکابرین دا خپوئی دو دا محفل میلاد شریف پا دے پروگرامونو باندے دی دا اعتراضات تولے کئی دا دے نچون او خلاصہ دادا اگا پروگرام تا دی جائز ہوئی چی دا دی دا اکابرین و صفات او کرامات پا کی بیانی گی. ہر اگا پروگرام چی پاگی کی دا علماء دیوبند کرامات و مقام نذکر کی گی خواہ غد دا حضور علیہ السلام دا کمالات و معجزات و تذکرہ ولی نوی اکا پروگرام با بیا بدعات زکوی چی دا علماء دیوبند تذکرہ پا کنی. رب ذوالجلال دی منگا دا دکا علماء سونا پخپل بزامان کیوں ساتی اور رب ذوالجلال دی منگا و تاسو تا دا حضور پاک صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وسلم عشق و محبت او دا حضور سرا وفا تر آخر پورے نصیب